سلام درنو دوستانو وخت مو بخیر سٹار پریس چینل تا بخیر راشه دینن خبری ټولګي ته مو زخر غلاست وایم پهل خبرې هم لا مللای کو پختین دا مللای په شهادت لر او بر ولست تسلیت وړاندې کړی دی د پختون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پختین د خبریالې مللای میوند په شهادت د لر او بر افغانانو ولسونو سره خوخوږي وښوده او تسلیت یې هم وړاندې کړی دی نوموړی په خپل فیسبوک پاڼه د شهیدي مللای د شهادت په تړاو ویلي چې د افغانستان تکړه خبریال او د پختون ژغورنې غورځنګ ملګري او کلکه ملاتړي چې په وسلوال برید کې شهیده شوي او شهادت یې ډېر دردونکی دی پښتین وایي دا د کال لسمه پیښه ده چې د هیواد مشهور او تکړه خبریالان موږ د دښمن له لوري په بېرحمانه ډول په شهادت رسیږي بله لورې چارواکي وایي له پرون راهیسې په کندهار کې 23 طالبان وژل شوي د کندهار چارواکي وایي په تیرو 24 ساعتونو کې ملي امنیت او دفاعي ځواکونو د ځمکنیو او هوایي عملیاتو پر مهال په دې ولایت کې 24 وسلوال طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده د کندهار نظامی شورا رسنیو ته پر لیږل شوی خبر پاڼه کې ویل دغه عملیات د دې ولایت په ژړی او معروف ولسوالیو کې ترسره شوي دي چې په نتیجه کې 23 وسلوال طالبان وژل شوي او ته نور مرګونی دي بل لورې طالبان د سولې په لار کې له شته خنډونو پرده پورته کړه په قطر کې طالبانو د سیاسي دفتر د سولې په اړه له شته خنډونو پرده پورته کړه او ویلي دي چې درې عمده مسایل سولې ته د رسېدو لپاره لار هواروي په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر مولا عبدالغني برادر وایي د دوی 2000 پاتې بندیانو خوشي کول د سولې ضد د منفي تبلیغات او له تور لیست د طالبان مشرانو ایستل د سولې بهر پر وړاندې عمده خنډونه دي نوموړي ویلي چې طالبانو سولې ته ژمن دي او د ټولو افغانانو په ګډون اسلامي نظام غواړي خو پورته یاد شوي درې شرطونه یې باید پوره شي وروستی خبر راز دی چې د هرات خواف پټلۍ نن رسمن پرانستل شوه د هرات خواف ریل پټلۍ چې دواړه هیوادونو سره وصل دي نن رسمن د ولسمشر غني او د ایران د ولسمشر حسن روحاني له لورې پرانستل شوه په دې مراسمو کې په آنلاین او حضوري بڼه جوړ شوی و چې د دواړو هیوادونو ولسمشران پکې ویناوې وکړې د ایران او افغانستان ځینې چارواکو په دې مراسمو کې په حضوري بڼه ګډون درلود او د ایران او افغانستان ولسمشرانو په آنلاین بڼه په دې مراسمو کې ویناوې وکړې درنو دوستان دا د دې مهال مهمه ویډیو کدی یاد ویډیو په اړه کوم نظر وي نظر مو کمنټ کړئ سره شریک کړئ ویډیو هم در سره لایک او شیر کړئ